سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ته ښه راغلاست. نن سې شنبه د 1416 هجري لمریز کال د غبرګولي د میاشتې 14مه چې د 2010 میلادي کال دا جون میاشتې له 16مې نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو لنډیز. د کابل غونډه کې د ولسمشر څرګندونې ولسمشر غني له طالبانو د مالی او سیاسي ملاتړ په پرې کولو ټینګار کړی. هرات کې خونړۍ چاودنه پیښه د هرات لوی جومات ته مخامخ شوې. دا حکومت لخوا د جمعیت اسلامی د یوې غوښتنې ردول. جمعیت اسلامی د حکومت لخوا د رد شوې غوښتنې په اړه خبری لري. د جمعیت اسلامی غوښتنه یوه سیاسی غوښتنه ده چې اصلا نور دلایل لري. د ګمرکي عوایدو کموالی د هیواد په سویل او ختیځ کې د ګمرکي عوایدو کچه ټیټه شوې ده. او د لندن په وروستۍ پیښه کې د یوه پاکستانی کیلتیا. اوس هم پوره خبرونه. زه فریدالله محمدی یم. ولسمشر غني د کابل ناسته له طالبانو لپاره وروستی فرصت بللی. ښاغلي غني په دغه ناسته کې طالبانو ته وویل له هغه وروسته چې دا دواړو لورو ته د منلو وړ د سولې یو تګلاره جوړه شي دوی کولی شي یو سیاسي استازولي پرانیزي. اخوا ښاغلي غني له پاکستان سره سوله کول د خپل کاري لومړیتوبونو څخه وبلل. ورته مهال افغان حکومت په دغه ناسته کې له ترهګرو ډلو مالی او سیاسي ملاتړ نور د تحمل وړ نه بولي. نور حال د شریف امیر د راپور په ژباړه کې. له ډیرو ننګونو سره سره کابل د سولې په اړه د یوې غونډې کوربه دی. د غونډې په پیل کې کابل کې د تېرې اونۍ چهارشنبې ورځې د پیښې قربانیانو ته درناوي په موخه ټول یوه دقیقه غلي شول. ولسمشر غني وایي د چهارشنبې ورځې پیښه کې لږ تر لږه 150 کسانو ژوند له لاسه ورکړی او شاوخوا 300 ټپیان دي. دا غونډه طالبانو ته وروستۍ موقع یادیږي. دا وروستۍ فرصت دی یا دې ترې ګټنه وکړي او یا به یې پر وړاندې هغه ملت ودرېږي چې غمځپله ده. د ولسمشر غني خبرو کې یوه برخه طالبانو ته د سیاسي استازولۍ د پرانیستو اجازه ورکول وو. د سولې د خبرو ځای په اړه باید دواړه لوري هوکړه وکړي. که دا خبرې په کابل کې هم وي موږ یې تضمین کوو. که بل ځای هم وي او دواړه لوري پرې هوکړه وکړي طالبانو ته به اجازه ورکړو چې د استازولۍ دفتر یې پرانیزي. ولسمشر غني په دې غونډه کې پاکستان ته د سولې پیغام لري. موږ له پاکستان سره سوله غواړو. غواړو چې پر پاکستان باور وکړی شو او دا هم غواړو چې د یوې همکاري اړیکې فرصت ولرو. خو ستونزه دا ده چې نه پوهیږو پاکستان څه غواړي. د کابل باور دی ټول هغه هیوادونه چې دې غونډې ته یې استازي استولي د ترهګرۍ ګواښ سره مخامخ دي. دلته ستاسې شتوالی د دې نښه ده چې نړۍ څومره د ترهګرۍ او سخت دریځۍ له ګواښ نه په اندېښنه ده او دا ښکارنده سوله ټیکاو او زموږ امنیت ته زیان رسوي او ټول هیوادونو ته یو ګواښ دی. نو ښه دا ده چې په ګډه د دې ښکارندې پر وړاندې مبارزه وکړو. ټاکل شوې وه چې دې غونډه کې به د ګډونوالو هیوادونو استازي د بهرنیو چارو وزارتونو د معینانو په کچه وي. خو د ګډونوالو نیمایی کابل کې د هیوادونو سفیران او یا هم د سفیرانو مرستیالان وو. افغانستان لپاره د چین د بهرنیو چارو وزارت استازی، د پاکستان بهرنیو چارو وزارت مرستیال، د ایران بهرنیو چارو وزارت مرستیال، د روسیې بهرنیو چارو وزارت د آسیا برخې مرستیال مشر،
د ترکیې بهرنیو چارو وزارت مرستیال افغانستان او پاکستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی او د امریکا د امنیت شورا استازی او د ایټالیا بهرنیو چارو وزارت د افغانستان د برخې مشر هغه کسان و چې له بهر نه یې دې غونډه کې ګډون کړی و. د دې په خوا کې د جرمني، هند، قزاقستان، جاپان، تاجکستان، بریتانیا، ناروی، سویلی کوریا، فرانسې، سویډن او ازبکستان سفیران، د استرالیا د سفارت سکرتر، د سعودي عربستان د سفارت استازی، کابل کې د ناټو ملکی برخې ځانګړی استازی، افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی او د اروپایي ټولنې سفیر هغه کسان دي چې د کابل غونډه کې ګډون کړی و. دې غونډه کې ولسمشر غني د ترهګرو ډلو پر وړاندې د نړیوالو ادارو د غبرګون پر څرنګوالي هم نیوکه کړې. طالبانو د ولسمشر غني د غوښتنې په اړه لغبرګون نه دی ښوولی. د کابل ناستې لپاره د ځانګړو امنیتي تدابیرو سره سره نن پر کابل توغندیز برید وشو. دغه توغندي په ششترک سیمه کې د هند د سفیر په میلمستون لګېدلی، خو د امنیتي ځواکونو په وینا چاته پکې زیان نه دی رسېدلی. په دې اړه مو پام راګرځوم د صمیم فرامر د راپور ژباړې ته. د کابل ښار تش وټونه سرتیری د پلازمینې څلورو لویو کې د تیارسۍ په حال کې چې کسبه دیر به وز از دیگر طرف شهر بند از دیگر کلش بند است ولا بند سو د کابل خار د سیشن بی پر ورځ په بش پړتوګه په وزي سیرا لرلا ساعتونه کې دل چې پر کابل چودلا کې ګرځېدلې او د پلازمینی په بیلابیل برخو کې امنیتی ځواکونه ځای پر ځای شوي وو. ارګ او بهرنیو چارو وزارت ته غځېدلې ټولې لارې تړلې دي. دا ټولې تابعیاوې هغې غونډې لپاره دي چې د نړۍ د څه باندې شلو هیوادونو استازو پکې ګډون کړی او افغانستان کې د سولې او جګړې په اړه بحث پکې کیږي. د کابل غونډې له پیل نه څو ساعته تیر شوي چې د غونډې له ځای نه لږ لرې یو توغندی ولګید. توغندی ټیک کابل کې د هند د سفیر پر میلمستون لګېدلی، هغه ځای چې د هسپانیې سفارت او پریکنده ملاتړ ماموریت ته نږدې دی. تلفاتو شته والی دقیق معلومات نیستن، مګر یک راکټ بود از دور فایر شده بود. دشمن است و در حالت جنگ هستیم. اضافه تر از 20 گروه توریستی در کابل یا در افغانستان در مجموع فعال هستند. د کابل ګارنیزیون ځینې واټونه د کانتینرونو په وسیله تړلی دي، ځینې چې د واټونو تړل کېدو له کابله په زحمت شوي آن نه پوهیږي چې دا ټولې تابعیاوې څه لپاره دي. خبر دارین به خاطر شي بنده؟ نه والا خبر ندارم. آی تکسیران چی خبر دارین که از او خبر داشته باشه؟ کراچیگه کارا گرفتیم و در حالت بار کردیم و خب بارا را دا نه ده روښانه چې کابل کې د سیشنبې ورځې امنیتي تابعیاوو لپاره څومره سرتیرو ته دنده ورکړل شوې، خو د امنیتي ادارو په وینا پولیس، ګارنیزیون، ملي امنیت، 111مه فرقه، ځانګړي ځواکونه او هوایي ځواکونه د پلازمینې امنیت لپاره ځای پر ځای شوي وو. له کابل ورځو هرات ته. دا هرات ولایت د جامع جومات دروازې سره چاودنه کې اووه تنه ملکي وګړي وژل شوي او شپاړس تنه نور ژوبل دي. دغه پیښه نن له غرمې وروسته هغه مهال رامنځته شوله چې د هرات والي له دغه جومات نه د راوتو په حال کې وه. آخوا د هرات ولایت د عامې روغتیا رئیس وایي چې د برید پر قربانیانو کې میرمنې او ماشومان هم شامل دي چې د ځینو ټپیانو وضعیت د اندېښنې واړه دی. نور حال د جاوید زیارت جاید راپور پشپاړه کې. د دغه پیښې ټول قربانیان ملکي خلک دي. د هرات امنیه قمندان وایي برید کوونکو چاودېدونکي توکي په موټر سایکل کې ځای پر ځای کړي وو او ماسپښین د دریو بجو په شاوخوا کې دغه چاودنه وسوه. پارکینګ موټرسایکل بوده او د مې موټرسایکل به ګزارش بوده مې فشار میکنه که به اساس اطلاعی که ما فعلا داریم هفت نفر از متانای ما به شهادت میرسه و 16 نفرم زخمی هستند. د پیک شایدان وایي له چاودنې وروسته څو ملکي کسان د اور په لمبو کې راګیر شول او ډیری قربانیان سوځېدلی دي. چند تن زخمی که یک مغزا سر به خل نبود از زخمی بود. تا
تر اوسه هیڅ ویډلې د دغه پیښې مسولیت نه دی منلې. کادا خیلی سوختیان و زخمیان هم سوختگی و هم پارچه خوردگی وضعیت تحت کنترل در داخل شفاخانه زخمی ها. پیخه هغه محل رامنځته شو چې د لویدیز د علماو شورا غړي د هرات په جامع جمعات کې په یو غونډه کې راغونډ شوی وو. په دغه غونډه کې د هرات والی هم ګډون درلود. کله چې د هرات والی له جمعات د وتو په حال کې وو، چاودنه د جمعات په شمالي دروازه کې وسوه، خو چارواکي وایي والی له سویلي دروازې وتلی وو او زیان نه دی ورته رسېدلی. له بل خوا د هرات د عامې روغتیا رئیس وایي د یو شمېر ټپیانو وضعیت د اندېښنې وړ دی. جمعیت اسلامی دا ولسمشری ایمانی او دا ملي امنیت شورا لالوري دا خپل وی غوښتنې درېدو په غبرګون کې وایي چې ډیر ژر به په دې اړه خپل دریځ روښانه کړي. دا دغه ګوند ویاند وایي چې د حکومت لالوري دا دې ګوند دا دریو اصلي غوښتنو څخه د یوې رادېدلو په اړه د جمعیت اسلامی ګوند غړو په خپل منځ کې د نوي دریځ د اعلانولو لپاره سلا مشورې پیل کړي دي. اخوا دا دې ګوند دا رهبري شورا د یوې غړي په وینا صلاح الدین ربانی د دې ګوند د رهبری شورا د غړو د پریکړې پر اساس د کابل په ناسته کې ګډون ونه کړ، خو د جمعیت اسلامی د سمون شورا د صلاح الدین ربانی نظر نه ملاتړ نه کوي. نور حال د کریم امینی د راپور پشباړه کې. دوشنبه په ورځ د اسلامي جمعیت له خبري ناستې لږ وروسته ولسمشرۍ ماڼۍ په یوه اعلامیه کې د ولسمشر د ملي امنیت صلاحکار د ګوښه کېدو په اړه د دغه ګوند غوښتنه رد کړه. په اعلامیه کې راغلی محمد انیف اتمر خپلې دندې په بشپړه صداقت ترسره کړې دي. د صلاح الدین ربانی د څرګندونو په اړه ویل کېږي چې د هېواد ملي امنیت صلاحکار دنده په امنیتي برخه کې اجرایی نه ده. د ملي امنیت صلاحکار خپله دنده د هېواد په وړاندې په بشپړه صداقت ترسره کړي او کوي یې. په دې لړ کې اسلامي جمعیت وایي دغه ګوند به ډیر ژر د حکومت لخوا د ملي امنیت شورا د صلاحکار د ګوښه کېدو د غوښتنې د ردولو په اړه خپل نوی دریځ اعلان کړي. جمعیت اسلامي افغانستان در این مورد طوری که پیشتر هم اعلان کرد غور خواهد کرد و تصمیم بعدیش خواهد اعلان نمود. اسلامی جمعیت دغه ګوند له دریځه د عبدالله د ملاتړ په اړه هیله مند دی. باور ما ایست که دکتر عبدالله به گونه لااقل از این موقف حمایت خواهد کرد، چون این در تحکیم و در حمایت از موافقت نامه حکومت وحدت ملی موقف جمعیت اسلامی افغانستان گرفته شده است. په دې لړ کې د اسلامي جمعیت د مشرتابه شورا یو غړی د کابل په ناسته کې د صلاح الدین ربانی د نه ګډون په هکله د فیسبوک پر پاڼه لیکي. صلاح الدین ربانی په دغه ناسته کې د جمعیت د مشرتابه د پریکړې پر بنسټ په دې غونډه کې ګډون نه دی کړی. د اسلامي جمعیت مشرتابه شورا پریکړه وکړه چې د جمعیت مشر په دغه ناسته کې ګډون ونه کړي او سمه نه وه په هغه ځای کې چې د وروستیو ورځو د بریدونو پلانونکي ګډون لري، چې لاسونه یې زموږ د خلکو په وینو سره دي او هغه کسان چې غوښتل یې د جمعیت اسلامي مشران ترور سي نوموړی هم برخه واخلي. د جمعیت اسلامي غوښتنه یوه سیاسي غوښتنه ده چې اصلا نور دلایل لري. د ملي امنیت شورا د صلاحکار دفتر ویان هم د اسلامي جمعیت غوښتنه یوه سیاسي غوښتنه بولي. له بل خوا د اسلامي جمعیت د سمون شورا د صلاح الدین ربانی له دریځ نیولو ملاتړ نه کوي. در رابطه با صحبتهایی که دیروز و اعلامیه که دیروز پخش شده با شورای انسجام جمعیت اسلامی افغانستان چی صورت نگرفته، مشوره صورت نگرفته. د ملي والی حکومت موافقه عملی کېدل او په پلازمینه کې د وروستیو مرګونو پیښو څېړل او د دغو پیښو د عاملونو او پلانونکو محکمه کول له حکومته د اسلامي جمعیت نورې غوښتنې دي. حکومت تراوسه دغو دوو غوښتنو ته ځواب نه دی ورکړی. د خبرونو دوام تر لنډې دمې وروسته. د خبرونو دوام. د ناټو عمومي منشي د افغانستان وضعیت پیچلی بولي. یانس سټوټنبرګ په کابل کې د وروستیو پیښو په غبرګون کې وایي چې دغه بریدونو له خلکو ډیره قرباني اخیستې او د ناټو سازمان به له افغانستان امنیتي ځواکونو نه خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. اخوا ولسمشر غني په هیواد کې د سولې د راتلو اصلي کلي په امنیتي ادارو په ځانګړې توګه په کورنیو چارو وزارت کې د بنسټیزو اصلاحاتو په راوستو پورې تړلي بولي. د ناټو عمومي منشي د چهارشنبه په ورځ په کابل کې د موټر بم چاودنې او همدارس د شملې ورځې د بریدونو په غبرګون کې وایي که څه هم د افغانستان وضعیت پیچلی دی، خو دا هیواد به هیڅکله شاته ستون نسی.
موږ باید شاته ستانه نسو. که څه هم چې په افغانستان کې وضعیت پیچلی دی، په وروستیو ورځو کې داسې بریدونه وسول چې ډېر تلفات یې لرل، او دا د دې ښودنه کوي چې په افغانستان کې وضعیت پیچلی دی. له بل خوا ولسمشر غني د کابل پروسې د غونډې په پرانیستون کې وینا کې وایي له ترهګرۍ سره په مبارزه کې د امنیتي ځواکونو پیاوړتیا په دغه ادارو کې اصلاحات او له اداري فساد سره مبارزې ته اړتیا ده. د امنیتي تګلارې لپاره ډېره مهمه موضوع دا ده چې آیا موږ د کورنیو چارو په وزارت کې د اصلاحاتو په راوستو کې بریالي یو که نه. ملي دفاع وزارت له وړاندې د اصلاحاتو د رامنځته کولو کار پیل کړی. په تیرو شپږو میاشتو کې موږ جدي اقدامات کړي تر څو مشرتابه ښه او فساد کم سي. د امنیتي ځواکونو په مشرۍ کې کمزورتیا، اداري فساد او په پرمختللو وسایلو د دوی نه سنبالتیا تر اوسه هم د افغان ځواکونو جدي ننګونې دي. ولسمشر غنی محمد کریم خلیلی د سولې د عالي شورا د رئیس په توګه وټاکه. ولسمشر غنی وایي تمه لري چې ښاغلي خلیلی به د سولې د خبرو اترو سیاسي اړخونه او د ښځو مدني ټولنو غوښتنې په پام کې ونیسي. اخوا یو شمېره د چارو شنونکي د سولې د عالي شورا د رئیس په توګه د ښاغلي خلیلی ګمارنه په بیړه او د کابل د ناستې په خاطر بولي. د کابل له ناستې څو ساعته مخکې حکومت محمد کریم خلیلی د سولې د عالي شورا د رئیس په توګه وټاکه. خوښ یم چې ښاغلی خلیلی دلته دی او د سولې د عالي شورا د رئیس په توګه به د سولې سیاسي او امنیتي اړخونه وړاندې کړي او د سولې په بهیر کې به د ښځو او د مدني بنسټونو د غړو غوښتنې او نظرونه په پام کې ولري. ښاغلی خلیلی د دغه شورا مرستیال و او د افغانستان د اسلامي وحدت ګوند مشري هم په غاړه لري. د سولې د عالي شورا یو شمېر غړي د دغه شورا د رئیس په توګه د ښاغلي خلیلی له ګمارلو هرکلی کوي او وایي کریم خلیلی باید له طالبانو سره د سولې د خبرو لپاره لاره واره کړي. ای پالیسی همیشه در نظر است کې پروسه صلح را یک کس شخصیتهای جهادي یا رهبران جهادي باید په پیش ببره. نوبت به آقای خلیلی رسید، خودش یک سابقه جهادی داره و تاثیر خودش داره. ما خوشحال شدیم و امیدوار هستیم که در برنامه خود و در فعالیت های خود موفقیت داشته باشه. لابل خواه یو شمیر نور سیاستوالان دی سولې عالي شورا له طالبانو سره په خبرو او د امنیت په ټینګښت کې اغیزمنه نه بولي او وایي ولسمشر یو شمیر سیاسي مشران په دغه راز مقامونو سره بوختوي. تا به حال را او آرزوی را که ملت افغانستان از حکومت افغانستان و از شورای صلح داشته راجع به صلح کار نشده و فقط خاک به چشم ملت افغانستان زدن است و جوانای افغان کشته میشن. د سولې عالي شورا په 1979 کال کې د افغانستان د پخواني ولسمشر حامد کرزي لخوا د برهان الدین رباني په مشرۍ جوړه سوه. کریم خلیلی له برهان الدین رباني او پیر سید احمد ګیلاني وروسته د سولې د عالي شورا دریم رئیس دی. د کابل د زنبق څلورلارې د اریون کوونکي نن د کابل په څو نورو برخو کې هم د اعتراض خیمې ودرولې. دغه لاریون کوونکي وایي تر هغه به خپلو اعتراضونو ته دوام ورکړي چې افغان حکومت او یا هم نړیواله ټولنه د دوی ستونزو ته رسیدنه وکړي. په دې اړه مو پام راړم زموږ د همکار تمیم حمید د راپور ژباړې ته. تر دغې رنګینې خیمې لاندې اوس هم راټول سوي او د حکومت لخوا د دوی د غوښتنو پر منلو ټینګار کوي. د سه شنبې په ورځ د پلازمېنې په څو نورو برخو کې هم دغه خیمې لیدل کیږي. در بیرون از افغانستان در ولایات دیگه همینطور که در حال گسترش است خیمه های بیشتر در شهر کابل برافراشته خواهد شد. هدف نهایی ما در کل این باشه که دولت به خواسته های ما پاسخ بده، جامعه جهانی توجه به این مسئله بکند. له حقوق هڅو سره سره چې د دغو اعتراض کوونکو د پای ته رسولو لپاره سوي داسې ښکاري چې تر اوسه د دغې ستونزې د هواري لپاره لاره نه ده پیدا سوې. پیش شرط گذاشتیم به خاطر وارد شدن با مذاکره برای حکومت بر کناری مشاور شورای امنیت ملی را آقای حنیف اتمره. ما طرفدار هر نوع مذاکره و گفتگو هستیم. مثل دفعه قبل نیست که ما از طرف یک حزب خاص، یک نهاد خاص، یک جریان سیاسی خاص یا یک قوم خاص آمده باشیم اینجا دادخواهی کنیم و هر زمانی که شما با اونو نماینده امی حزب باشه یا امو بزرگ امی جریان باشه صحبت کنین معامله کنین. دغه اعتراضونه په کابل کې د جرمنی د سفارت په مخ کې له ځانمرګ بریده وروسته پیل شول.
خو د دولتي ځواکونو له غبرګون او له تاوتریخوالي وروسته د اعتراض کوونکو لمن نور برخو ته هم پراخه سوه. په کابل کې د ایران پریس ټلویزیون د انځورګر حبیب الله حسین زاده کورنۍ د هغه مړی له شپږو ورځو وروسته پیدا کړ. د هغه مړی نن خاورو ته وسپارل شو. حبیب الله چې څلورویشت کاله عمر یې درلوده له څلورو کلونو راپدې خوا په کابل کې د ایران د پریس ټلویزیون د انځورګر په توګه کار کاوه. نور حال زموږ د همکارې نبیلی اشرفي د راپور په ژباړه کې. خاورو ته د حبیب الله حسین زاده د جسد سپارلو نه یو ساعت نه تیریږي. خپلوان او همکاران یې د هغه کورنۍ سره خواخوږۍ لپاره راغلي. هغه موټر چې کابو دوه میاشتې وړاندې د حبیب الله ورور هغه ته ورکړی و، اوس پرې د حبیب الله عکسونه لګېدلي او د کور شاته یې ولاړ دی. د حبیب الله ورور وایي د حبیب الله جسد ډیر زیانمن شوی و او هیواد کې د پیژندنې د اسانتیاو نشتوالي له امله یې تر شپږو ورځو ونه شوای کړی چې د هغه جسد معلوم کړي. عدم موجودیت امکانات ما رو پنج روز سرگردان ساخت. امکانات می بودیم، ما روز اول شهید خودش شناسایی کرده بودیم. حبیب الله په کابل کې د یو خصوصي پوهنتون محصل و او د تیرو څلورو کلونو راهیسې د ایران پریس ټي وي سره یې د تصویر اخیستونکي او د تصویر سمونکي په توګه کار کاوه. نظر به پیکر شهید کې ما مشاهده کردیم، ایشان در محل بسیار نزدیک به انفجار موقعیت داشته و متاسفانه در موتر دفتر هم نبوده. د کابل په زنبق څلور لارې کې له خونړۍ چاودنې اوه ورځې تېرې شوې، خو لا هم څو کورنۍ د خپلو کسانو د جسدونو موندنې پسې لالهنده ګرځي. د ننګرهار د خوږیاڼۍ ولسوال له وسلوالو طالبانو سره ناسته ولاړه لري. د ننګرهار د ولایتي شورا د غړو په وینا د ننګرهار د خوږیاڼۍ ولسوالۍ ولسوال له وسلوالو طالبانو سره اړیکې لري او ورځ تر بلې د یادې ولسوالۍ امنیتي وضعیت مخ په خرابېدو دی. تلونی وستا په یوې رسېدلي ویډیو کې ښکاري چې ولسوال حاجي زلمي په یاد ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو د یو فعال قمندان سبحان الله سره غاړه غړی کیږي. د خوږیاڼۍ ولسوال حاجي زلمی هم لیده کاته مني او وایي تېر کال یې دا لیدنه ورسره د ولسوالۍ ودانۍ په درې سوه میټرۍ کې په یوه جرګه کې وشوه. نور حال د زیارخان یاد په راپور کې. د دولت او طالبانو ولسوال یو بل ته مخامخ. طلوع نیوز ته په رسېدلي ویډیو کې ښکاري چې د ننګرهار د خوږیاڼو ولسوال حاجي زلمی د طالبانو د یوې ډلې سره د ولسوالۍ په درې سوه میټرۍ کې ګوري. د طالبانو د دې ډلې مشر سبحان الله نومیږي چې د دولت ولسوال ته ورغاړي وځي او ویل کېږي د طالبانو ولسوال هم دې کسانو کې شته. په دغه ویډیو کې یو طالب قمندان ښکاري چې هغه نن د دغې د ناستې نه لس ورځې مخکې په یوه پوسته باندې برید وکړلو. په یوه پوسته کې دولس سربازان شهیدان کړل. قومي مشران نیوکه کوي چې د ننګرهار په یو شمېر ولسوالیو کې ولسوالان د دولت وسلوالو مخالفینو سره جوړ جاړي لري او قرباني یې ولس پرې کوي. څوک چې سره جوړ دي وغه کا اخواته دي او کدي خواته دي هغه سره یو مسلې روانې دي او د ملت په سر باندې هغه پروژې روانې دي او بېګونه افغانان مري. د خوږیاڼو ولسوال هم له وسلوالو طالبانو سره لیده کاته مني او وایي یو کال وړاندې د ولسوالۍ ودانۍ په درې سوه میټرۍ کې دروغې جوړې د یوې جرګې پر مهال له دې طالبانو سره لیده کاتې شوي او سولې ته یې بللي وو. مونږ د دې امنیت په غاړه مسؤلیت لرو. د سپینګیرو د ټولو هر هغه څوک چې جرګې ته راغلی وو هغه د هغې امنیت مسؤلیت زموږ و. هر هغه څوک چې و که هغه د دولت مخالف وو او که طرفدار وو. خوږیاڼۍ د ننګرهار هغه ولسوالۍ یادیږي چې ویل کېږي د ودانۍ په دوه کیلومترۍ کې وسلوال طالبان فعال دي او آن ځای ځای په رڼا ورځ د لارو تر غاړو د پلټنې پاټکونه هم لري. په دې سره په لمر تلویزیون کې زموږ خبرونه په همدې ځای باندې پای ته رسېږي.